तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं دا زمونگ بلال ملگره ده ده تخته بازه او دا زمونگ نور بای ده شیرین جنا کالونه والا کورنگای والا او دا غا چکم ده زمان یار کوتی والا ده جولی لال او دا اکبر بای افریده انجینیرینگ وار او دا زمونگ عبدالواسی بای ده او دغه زمونږ نوی میلمه دی خدای دې ورته خیر پیښ کړي خو چې سمندر ته دننه لاړ شي چې څه حالات به وي او دا د خیر لانچونه دي ختم بائے بائے टाटा गुड बाय गया بلال آواز نہ دیکھا دنیا کرے تقسیم کا حافظہ اون خلال نور خود دنیا ورانہ سر بہت معلومات ہو گزرا بلالا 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 دادشتے رنگ بچو استاد بلال ڈیر مصروف ہے محنت وکو تمرا ماوی او پڑے جی حساب نشتا نہیں دا ماشاءاللہ زمون دا ملگور شکار دے دا گسری دی دا سامان دے دا خیرہ سم یو بکس دا دے دا خیرہ ڈک دے دا جی ہاں کالا کون نہیں بھائی گھر لے جانا ہے یعنی کہ مال آیا ہے آج بہت الحمدللہ
نه جوړول.